yun. سيدي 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 انا زما د وجه ته صادره تختو دل ته شرطه پټیګم په دی وخو کې لیونیا دا صادره بدنه او لوها او کړه یوه پټه لیونیا صادره کا یوه یا دیکھو دے تباہ برباد کا دیکھو دکھو سے تباہ برباد کر بچ خیم سے کہہ رکھا
دادي راغلما سرخولي دي ما وچ اچھا چا راغشتي ته بیا سن راغلي تا ته پلان نو ویلي چې توتي ګل لیکره بنزي بيبي دي ابا ته چلوب وکو ريانه بچي ويم د ترور کور نه بیگانا وخت راغلي دي او ټکي خو به نه دکړي اوس لګود شو پرې د چودي ها زته کورتا بيبي را پايچا چې زه آها ها سات نتیریگی دا پلار نه خبرې بیا مون پس گیلې لراحتای وې زماز وې د توتی ګل د لاس خراب شو او په خپل ورتدارې کټ لنګ ته ناشته یاره هو بیبی را پای شو کنه هر دې منګا د اسکول کې پاتیم کولا 5 روپیا دګل 5 روپیا ماکلی یاره هو ویم دې کلکی کنه دا پلار شانتی چې وشیس پس راوال بیا دراغشتي دا مېرتوی ویم را پاسو مې خو پلار دې بیا مونږ پس ګیلې لراغلی کنه نو خو بدل نه ها یې توتی ګل زویا توتی ګل زویا می مړ به به پری تا کنه نو وای او ګور ستړی راغلی سترګې مې غړېږي یا بچي ریان بچي مې راغلی تا پسې ویلو بولې زو ریان ته راغلی ځان خله چې راغلی ځه زه خو ودو منیم نیمو او را پاد سولم بیا یا بچي که زما مې کنه بیم دی لوب نه سم نه جوړېږي کول ځان له سمې سټوب کار روان کا چا څه شاګلډی کوا نه نه بیبي دا څه کار دې کنه صفه خبره ته کوم نه می د سیکلو مسرتو پوهتي نه می د اسکوټرو مسرتو پوهتي او نه می د موټرو مسرتو پوهتي د جزونو مسرتو مې خوخته خو کی نن به خیره نو هغه کې وته څه کې بچي بیبي هغه او بو پکې چوما ها ها او کولری پکې کنه په جزونو کې ها وا بچي بس یار هو تا ته بس وې منو هر کله خپل وس لاندې کار کوي دا باندې بس پرې دا بس بیبي ریانا لو بولزو بیبي چې برابر اس کې کنه یا بچي پرام کینه داسې کارو کنه ورس مخلاص وینځ زړه انډا پراټه په کوم کنه نه بیبي بس مونږ ماړیو نه مې سر کپلې کو مو دې سلو بولا خیر چې کله اوګی شم بیا بر اعظم دا یا بچي چې د پلار ګلې له راغلی کنه ورته وې دې راته کټ پلنګ نه سو ها وې نه مې پرې دې وې راځي را پس راځي را پس کنه به دې خو ما پس بخپل راځي لا وګاسې لګی راځه او تو ور پس کوړ ته لال نشي حقنا بار بار ته بار ور سم ملاوي کوړ ته پس مزه نه بیبي د پلیر سم کلکتي او او کنه 40 روپے نو ور حزې لری مزه حقنا نه زو بس او کنه لن لن تاوي کې بیا راځه کوړ ته شبا یارا خو اوس په ورته سو ورو چې راځي ور پس ما شوم نه سورته ویلم نشم چې دوه خبر ورته کوم په جړا باندې کوړ ته رواني خو بس وسه کینو زه ورځم داسې چل کوم کنه چې کا ونده کر ورځم چې زما غ جوړه ګنده لیدا کنه خدرا دا جی څنګه چل دې نه تو کو دا چې ټیک نه دې چې دا دې کې کینو دا جی دا خوري خشته زه دې ها خسا کم دې دې کنه مالا خسا کم ډیر دې یار تر ها بنی راځه دا زه سوي دې راځه خو دا دې خو دې اس کا دې بیا دا جی خشته پاک زه دې لګه پتره دا اخوا دې خو به کو ای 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 خدای مو یې خپل یونې نه کوي پکیو او کنه دا جی راځه اجا چا په پیوم دې دې نه دې نه ها اون دې چې به دا پخې کو اجا چا دا واچا وځیا اورې کا ځی چا با پترې مترې وټه پاتم زبره تا اور پر تم خپیا بل کدا او بیا چا با داجی داړې خشته زه دې بل تا واړ واړم نشتا تو ګور دې تړارو پی کوړو نو پلاستیک دا غوې نه خوتو دا کټ پم په خل کې نشي وایي نو داجی او کنا اچه مکاویا مونږ ته دا غدې نه را پوسو څنګه چلالو ماچس ته بیا سره ماچس ما سره دی دایجی انا ماچس حکنا انا
خداجي ګور انا دا خدای نه جبد الاول خرم داجي صاحب یو کنه نو ما ما کنه داجي ګور چې تر سکونی ها او که خیا چې بچی چې مزه داجي وای چې ودا ته ګوډي وساداو نه خوې ګوډي داجي دګي واپس एकदम ها خدای مسلمان دې خدای مسلمان مونږ ته وای دی او دې نه کوي مګه یا وا دا جنو ستاره وای نه بغیر بل څه کار نشته بل څه کار نشته مونږ له ماغه خراب کړه سبا نو کوي ستا تا دې د چزرې او خرما دا کا کوي څنګه دا دا جی ما خو جام جن نه وروړي دا کستا سو کا دې کنه چې مسلمان د سنې په خدای با وله کچي ا سب مونږ ځای دا جی واخه مې ما دا دا کړي پا یہ فضا خدای دې بخت سره کو دی وباتا خدایا دا اوس لنجه ده نو شو کو نو او خو اجي ما نه ایر شو کنه دا ته یا دا وکنه او نو تو څه ګورې دې چرته روان کړې ما د تا اوس ګورې وی چرته روان کړې ما نو چې اوس په دې الټا سړو يم کنه په دې سپېړا او چرته مې روان کړو چکر له زو کنه بیخت نو زرا ده شپه دا ډیر کولې لا قدم ماشاء الله هلا تو څه ګلا وایې راځه کنه راځه راځه هلا تو څه ګلا تاسو کې رو نه باندې مړ بیخت نو تا به دا بین لګي تو څه ګلا ما سپې باندې دي خدای زکر باندې لګي سپې مې دي باندې دي ماشاء الله د پکوړو بیندې او اساري غم نه ځان ته میراخ کی هلا هلا او نو هلا راځه راځه ما ته نه راخ کی تا نه سره بوزم یا نه کجا څه دی دا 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 چې کال مکا وکا نه مونږ په بیخ بنیا ته پاتہ پاتہ مدا وای دا انده سر مو دې چې ټول مې نه پخ کړی یو دانه بم نه خوړی او کنه مې دا جی بیا زنه خورم نو په تا مدا وای دا انده سر مو دې دې انا چپل واچو کنه شام راکا پچی وی سن راکا اجی ورو ولا اجی یو دانه مم دانه اون خورا نکنه بیا دا خدا چې ټول په خې کو نو خو بخا او دا خیر دا جی دا بین لري تر شنو کنا کنا دا خو دې بیبی غلی دې خو دې وسنه دې وک دې دا خیر ها لمن کده من کده لمن کده ماشا الله دا زه سر ته راځه اسه راځه کینه کینه دلته کینه بسم الله الرحمن الرحیم وا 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 قسمت ته ګوره ځکه زمون قسمت وو دا ځکه زه راخ کلم ځان پسې دی پکوړو مهم زه د پکوړو بنت سره ټینګینې ما ها بسم الله الرحمن الرحیم دا ګور هغه مینس کې کلمه چې نه ایر شي نو مینس به کومه کلمه وي بسم الله اوله هو اخره او کنه ما شه دومره ترسکونې چې کلمه مې نه سر کې راکړه اوس په ويمځه بسم الله اوله و اخره خو خوان کی او خو شاباله ماشاءالله دا خورا چې نورې پخې نورې بم تیرا پټو ها او واو نن مزيري مزي دا خورا سپټ جوړ نشته خدایي یا بچیا کس کو دا والا دا جی زما لاس نه ورسی بخپل را والا کبي کو دي انا کو دي چل کو دي زلا والا مال دا جی اون نه راګل بخپل را والا وي ابي کو يې څه شوي دا جی زه خو ته نه خبرم مال کپ مال کا په چی خېت کې نه کو دا په واچا واچا کم دي دي خو دي دا جی ولا ته خبرې ما ما جی په خو دي ما دا کم دي دي خو دي دي شبا نه مې دي اغشتي ما دي بونم خو
داجی جیبونه وګوره ما نه دی اغشتي کنه څه دې کې نو څه دې کې څه نه دي کاو د دنیا پکاوی یې چې تل پودیا دا خدای یا پکاوی یې نو فدی اوس په تاسو د خبې یو کوم داجی ما نه دی اغشتي کنه اوس په تاسو د خبې یو کوم دا نو کې مې ملکم دا نو کې دې ملکم یا تا دې ما دا به دې پکاوی یې دې پکاوی دې نو پکاوی دې څه دې داجی ما نه دی اغشتي کنه خا نو کیتا نه دی خوایي نو زمکی خوایي او قسمان ته وختي سسوي داجی ما نه دی خوړل کنا بچي اچا چې خوځي دی کنا خود کاسته شوا اغل تکي نه زبدان له نون پخې کم داجی دا ما نه دی خوړل په میرا زبدان نه پچی نون پخې کم غم مکوا او نه پخې کی خدا دک سکولو دکو داسې دکو خدای مسلمان پال دین پالو داجی ته ما یقین ولې لګې زاد ما نه دی خوړلې ما ته که چې دې کې نه کوڅه تل کوڅه نور باندې له ما ته نه سات کې او بو ورې هل د خوب نشته خو کله سره بوتل رولې او بو ها شابه د لګي پاتې دا اخرى زور زما نور را پټومه دا رس کله کله ها تو تقول هبلكي ما لك تكشتي ماما سلام عليكم وعليكم سلام سلام ماما وبم رودي دي مش تلاك هو بوزا مرا ماما نو بيكولا مير خدي ذا كنا نعم كو بيكولا دين خدي أقول ودي دين خدي ذا مش تلاك هو بوزا پکاولا او ګنه داجی پکاولې یاد کړې پکاولا نیم خطه دا دا نکرونې سا کوم دې څه غواړو فلا ها آیا که سم مو شو تو دې ګل هو پړم بي ځای سم مو کړم ریانا مړه غ پکاولې من خدي دا او سچې زو کور کې وبوس ګو شابه مړه په دې ته نشتا کو دې ګانه کا اره څه مالوخه ماما ولې وځه ماما کورته سما خو چې باندې چې مو بم ده کوم خو بچی دا نه توه یا چې دا پیکاو نه کم دی وا خانو برکا پیکوله می بازار نه راول الله دا خو دې کا پورا اچي دي دا جی بچی مو سره دې نه بچی دې دا دا نه هره چې زه پر اوستما بلاوا او بچو سره نو چې دا ګل کړو نو ابو سستې بیان جوړ کړو زه ته چې ګل لاله مالشه دې ته نه لاړم نوپ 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 خیدر بچی ته داسې ورته اوسه او زه داسې ورته اوسه دا جی لګا دې زمنده وخه چې ګیرې اله بزر را ده رو تختی دم تیزا او کنه انا انا راجی گیر نه خدا راجی گیر نه خودی که انا همانو که راجی گیر نه آه وای ماما تا چه دستان که دیتی تی پیکاو دی خودی او بیا لادی لو بگانی موانی ای ماما از از اگه ما شوم بی کم ما سم بتنی اگر یا ذاتو بی ما دی وچی دی دی دو که پسی مدتا دا ودی ما سو سر من دی ودی دی انا دا پیکاو دی تی ما پس از آبا دا غده بی نو ما با تر کلی بی تا خوخانی ماما پیشه بی نیم کنم پیشه بی نیم نه غده کنم نیم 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 خالی اولیگا خیلی دو بچی داشتی کار با سر کم کنی
چدی با یا چدی دا پیکونی پسې د نو زو باسم اے ماما ماما مینی نا چدی داجی پر اچ ٹٹر پہ یحکم سباجو کا وی گو دچ ملک جم دی دی خدا وی گور داجی پپے کو اسک پجی ہا وادی بچی پی کوری دیجی تس کو نی وچا ماما پی کوری ترس کو نی ویڈیر کو وانا نہیں رو